دا سکاری چې په یو کلی کې ګل رحمان نومې سړی اوسېږي. د ګل رحمان د غوښو دوکانې او خلکو له ډېره تازه غوښه ورکوي. د هغه دوکان په کلي کې ډېر مشهور وي. د ګل رحمان په دوکان هر وخت رشي او خلکو ورله اډوانس پیسې هم ورکړي. ګل رحمانه، پرون چې مې درنه غوښه وړې وه یار، ډېره مزېداره وه. ټولو ورسره خپلې ګوتې خوړلې وې یار. ارور جانه، دا ځکه چې زه تازه غوښه خرڅوم او څاروي هم ښه ګران اخلم، ځکه خو زما غوښه د ټولو نظر ختمه شي. بس ګل رحمانه، زر راله دړی غوښه وتله چې یوسم. ګل رحمان ته چې کوم سړی د څارو سپلای کوي، د هغه نوم اشرف وي. دا اشرف د میخو پارمی او د میخو غټ سوداګر وي. اخزي د څاروي دې اوبه کړل که نه؟ هسې نه د تندې نه مړ کې. ښه اوبه کوم، صبر وکړه، تازه جارو کوم. نو زه به بیا جارو کې ورشه لومبې د میخې اوبه کړه، کنې بیا وزن کموي. صبر وکړه، زما دغه دوه لاسه دي، او که وزن ډېر هم سیوا کړي نو ته د کمې ګرانې خرڅې. ټوله ګټه خو هغه ګل رحمان کوي، ته خو هسې کوټه کې. دا باسې ګپي، هغه په څاروي کې زما د نیمې هم نه ګټي، او د هغه کار ډېر ګران دی. زه خو په ناسته ګټم. زپس که خواره، بیا لاړ شه لکه غوښه تېروړه. پکار دی چې تا له خو یو کیلو غوښه پریکاته کې درکوله که نه؟ دومره ګټه کوي ستا څاروي کې. یاره، د دې خبره هم صحیح ده، دومره ښه څاروي ورله ورکوم. پکار دی چې یو کیلو غوښه خو تېروړم که نه؟ چې اشرف د ګل رحمان دوکان ته راشي، نو ګل رحمان غوښه ختمه کړي او بس تلو والی. ا ګل رحمانه، تا خو ډېر د وخته غوښه ختمه کړې ده. او که نه، اشرفه، زما غوښه ډېره د وخته ختمېږي، دا خو زه نن اسې سار شوم. او نو باچا اخر څاروي ته چایي، غوښه به دې ولې زر نه ختمېږي؟ هوایه که نه، اشرفه، تا څنګه را پېښه وکړه؟ خیر خو دی که نه؟ او ما وی چې لږه غوښه راکې، نن دې بابي ډېر فرمایش کړی دی. بد دا تېلی کې چې غوښه ده، دا نن ماله راکه، هغه هم پریکاته کې. نه اشرفه، دا خو زه وړم کور ته، دا خو مې ځان لیښې ده. بچی، دا شی مه کوه، تا له زه دومره ښه څاروي درکوم. پکار دی چې ته ما له یو کیلو غوښه مفتو کې راکې. ټیک ده اشرفه، خو خپه نه شې، دا زه وړم کور ته، زما مېلمانه را روان دي. ټیک ده باچا، ډېر سختې خفه کړم، ګورو به. اشرف پیګمې وپړسئ او د هغه ځای نه غوسه لاړ شي. چې کور ته راشي نو ځان سره وایي، دې د ګل رحمان بچي ښه ونه کړل، زما نه ایله بیله کیلو غوښه منې کړه. ده سره به زه اوس پوه شم، ده له بوس زه دا ټول کاروبار خرابوم، د ده سرو داغم. څنګه چل دی اشرفه، غوښه دې روړه که نه؟ د لوکې نه رامان دې سر ګرځي. ورشه زخر پاخه که ویې خوره، نشته غوښې. ولې اشرفه، زه چېرته د اټک اوبو روړې یم سه، چې زخر وخورم او مړه شم. تا ته ما وي د ګل رحمان نه کیلو غوښه پریکاته کې روړه. پرې مرې نشته، تلې هم ورپسې، خو غوښه یې را نه کړه، ده زما نه ایله کیلو غوښه منې کړه. بس دغه دې هغه زور و، ستا په میخو کې هغه ځان سړې کو، او اوس ته له پوچې غوښه نه شي درکولې. غم مه کوه، ده سره به زه اوس پوه شم. ګل رحمانه، تا خو جوړ ځان سره غوښه روړه. او که نه ښځې، نو تا فرمایش کړی و، خامخا به مې روړه. شا به اوس تې خشته تیکې وکړه چې وی خورو. بیا چې کله د ګل رحمان ښځه غوښه پخوي، نو ګل رحمان ورته وایي چې ما اشرف له غوښه ورنه کړه. نو ښځه ورته وایي، دا دې څه وکړل ګله، دا غوښه به دې هغه له ورکړې وه. خو اوس یې درباندې څاروي خرڅول من کړل، نو بیا به څه کې؟ زړه مه خوره ښځې، په دې کلي کې د ټول نه زیات څاروي د ده نه زه اخلم، نو دې به چرې ما سره خپل کاروبار خراب نه کړي. په سبا باندې ګل رحمان اشرف پسې راشي او څاروي ته اخلي. اشرفه، یو درې څاروي ته ښه غوړ غوړ رابار که، شا به نه را. ټیک ده ګل رحمانه، خو ما وی چې نن درسره ځم دوکان کې کینم، تا سره به کارم وکم او ګپ هم لګوو. یار، زه کور کې ډېر تنګېږم. اوا، ولې نه راځه که چې څنګه دې خوښوي. صبر وکړه، تا نه زه اوس پوره پوره ځان پوهوم، او بیا درسره خوا ته دوکان کوم. بیا اشرف ګل رحمان سره دوکان ته لاړ شي او هغه سره غوښه خرڅول شروع کړي. نو دې کې یو ګاګ دوکان ته راشي. اروره، غوښه کیلو په څو ده؟ په دولس سوه روپۍ کیلو ده وروره. وایه څومره واچوم؟ په دوه کیلو راله دستې کې پیک کړه. اشرفه، دوه کیلو غوښه دې ملګري له واچوه زر. اشرف چې د ریټ واوري نو ځان سره وایي، وده ظالم بچیا، په دولس سوه روپۍ کیلو زما نه د پنځو سوه روپو د حسابه څاروي واخلې، او بیا یې په دولس سوه خرڅوي. اشرف هغه ګاک له غوښه ورکړي، نو دې کې یو بل ګاک راشي او ګل رحمان ته وایي، ګل رحمانه، روره، زما د لور واده دی، د دریو میخو غوښه راله تیاره کې ده، چېرته هېره نه کې. نه نه، بې غمه شه لالا، ما ته به یادي، ستا غوښه به ما تیاره ایښي. بل طرف ته د ګل رحمان ښځه کور کې ناسته وي چې دې کې څوک وروړوي.
چې څوک دی خدای خبر. جی سوکی جی زد سارو بی پاریم ما تا چادا کو رخو ویدل تا دیر مشاور کساب سیگی نو ماوی چی تاسو لخبر در کم چی ما سر دیر پا مناسب ریٹ ماندی ساروی ملاویگی خسایی دا زبا گل رحمان تاویم اغا اوس کور کی نیشتا تیک دا زدر لدخپل پارم پا تا در کم بیای اغا تاو آئے شاب کنا اشرب ست ولاړی زر زر دا غوخه کټ کوس پگاک را شروع شي تماشی ب بیاو کې ګل رحمان ما سره په سړی توپ خبرې کوه ول استاد خیالو زستا چا کمارې لراغلیو نه با چا ما ستانه صرف ځان پویو اوس په زستا خوته ځان له دکان کولو او تن نور ما په سارو لرا نشي دا سوې اشرب چې ته مال ساروی نه راکې نو زب دا ساروی د کم زین راولم ته ته یو زینم نشي راوستي ول چې دې کلی ته صرف زس پلی کوم اوس کچ کول راوخله او خیر ټولوا اشرب هغه ته دا خبرې وکړي او دا غزینه لاړ شي نو ګل رحمان ډیر زیات بې سوره شي دا څه ظالم دی د ده ماته په زړه کې دومره پرته وه او زه پیاړو پویم نه شوم اوس به څه کوم بیا چې ګل رحمان کور ته راشي نو ښځې ته ټوله کیسه وکړي بس ښځې ستا خبره صحیح وه اشرب ما سره ډیره بېمانی وکړه ما له خلکو اډرونه راکړي دي زه به هغې سره څه کوم ته پریشانه کېږه مه ګل رحمانه چې یو در بند شي نو خدای بل در کلو کی نن یو سړی راغلی و د میخو غټ سوداګر و ما له یې د خپل پارم پته راکړه وی دا دې سړي له ورکړه وی زه به ورله ډېر په ښه ریټ څاروي ورکوم ښه دا سوې ښځې دا خو دې راته ډېر ښه خبر وورو هله زر یې پته راکړه په سبا باندې اشرف خپلې میخې کوتره کړي او په ګاډۍ کې یې اچولي ای سړیا تا چې دا دومره څاروي راپرڅولو تا به درله اوس خرڅۍ څوک بېغمه شه ښځې ګل رحمان له چې کومو کسانو اډرونه ورکړي دي هغه تیار کسان دي دا به نن هغې له ورکړم ته بېغمه شه ښه نو هغه شاټینګې خو به تېراله دې پرېښې وو که نه زما سم خوښې هغه درله ما برج کې ایښی دي ورشه ځان له یې پاخه کړه زه لاړم بس بیا چې اشرف په لاره تیریږي نو وویني چې ګل رحمان دوکان د غوښې راډک کړي او کار یې درغ غوبل کې رواني یا لکه ګل رحمانه ته د دومره څاروي د کم ځای نه کوتره کړل ما خو تا له څاروي نه دي درکړی بس کلي ته یو نوی سوداګر راغلی دی او ډېر په ښه ریټ باندې څاروي ورکوي د نن نه پس به زه څاروي د هغه نه اخلم ته خپل څاروي په خپله کوتره کوه نه ګل رحمانه وروره دا ظلم راسره مه کوه ګوره زه به تباه و برباد شم راشه بس دا تیار څاروي درله په نیم ریټ درکوم او آینده به داسې غلطي نه کوم اشرف په خپلو خبرو ډېر ستومانه شي او د ګل رحمان نه معافي وغواړي ګرانو کتونکو که ویډیو مو خوښه وي نو لایک یې کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ ډېره مننه